کتونکو الف خان شیرپو یم کیمرامین ناصر یاسر خان دی ولاړ یم په هسپتال کورون کې هسپتال کورونه چېرته دي نوي کلي ته چې کومه لار تللې ده یا دا مین روډ دی کوټ د کوټ مین روډ دی دا ورسره خوا کې ټیکنیکل کالج دی دې ټیکنیکل کالج ته مخامخ چې تاسو ګورئ نو زه تاسو ته د اوبو چپه ښیم چې په دې کورونو باندې د اوبو چپه څومره تېره شوې ده چونکې دلته کې خو کومو کورونو ته اوبه نه هم دي تللې نو د هغوی ځمکې تباه شوي دي او د هغوی کاته چې کوم دی نو دغې ځمکې ته دي دا وګورئ چې دا دومره تیزه چپه وه چې دا سړک یې بلکل د ځان سره چې کوم دی بلکل شلولی دی دې خوا د قریبا 15 اتیا کورونه دي 15 اتیا کورونو هم دا خال دی د اوبه چې کوم دی نو دا ټول په دې کور ورغلي دي دا صرف نشاندهي کوو چې په دې خلکو باندې صرف سلامونه کېږي او څوک ورله خواله نه راځي پوره د 2 هفتونه دوی په ټیلیفونونو باندې پوره 2 هفتونه مسلسل دا هسپتال دی دا هسپتال دی چاردیواری ته وګوره دی داسې اړولې ده داسې دې کې تر اوسه خټې ولاړې وې چونکې د سیلاب کافي ورځې وشوې او اثرات یې ښه د درس کې پراته دي دلته کې چې زه تاسو د نورو کورونو ته داسې بوزمه دا وګورئ جي د دوی بسترې دی صرف دې دپاره یې ښودلي دي چې یو سړی راشي او په دوی باندې هم څه ترس تیر کي او دوی له هم چې کوم دی نو څه ورکي دا د هر کور داسې خال دی ښه د هر کور داسې خال دی دا وګورئ جي دا دوی هغه بیټکه چې بلکل وګورئ نو هر څه خراب شوي دي زه به تاسو ته کم کور ښیم خو دا مین روډ دی او په دې مین روډ باندې به د خلکو سره خبرې اترې کومه دا وړلې جومات ښه دا وګورئ جي دا وګورئ جي دا دې ځای پورې دا وایي بابا وایي دې ځای پورې اوبه دا دوکانونه چې کوم دي دې کې د لکونو روپو د دې خلکو زیانونه شوي دي دوی ټیلیفونونه ولې کوي ټیلیفونونه په دې باندې کوي چې دلته کې څوک راغلي نه دي دا مسجد دی دا وګورئ جي د دې خو بنیاد واچولی شو خو په دې محله کې اوبه تلي دی په دې محله کې اوبه تلي دي دغه ویډیو ورسه تاسو ګورئ دا کومه ویډیو چې ده دغه شپې د دې باوجود چې کوم دی دې خلکو ته څوک نه راغلی راشه وروره دې خواته ستا نوم څه دی؟ عرفان الله. عرفان الله صاحب دلته به څومره کورونه سیلاب وښلي؟ دلته چې کم از کم 15 کورونه سیلاب وښلي دي. رښتیا به وایې څه دله راغلي؟ رښتیا جي به دا وایي چې روجې راغلي دي پخې راغلي په دې چې انجوګانې راوړي چا راوړي خپله باندې تنظیمونه راوړي او باقي دلته نور عملي کار نه دی شوی لکه خپله باندې چې پټواري راغلی یو کور یې صرف لیکلی دی نور سره بیا بالکل سره کړی نه ده پټواري او کورونه ټول کرک دي 15 کورونه کرک دي اوسېدو نه دي خلک د بار اوسېږي دا اوس جمع راغی جي او نور داسې چې سیاسي خلک راکه خپله باندې چې یو ته ووایي بل ته ووایي یو لیږي بل لیږي څوک د ما کار نه څوک د ما کار نه دی موږ د پاکستان اوسېدونکي نو خپله باندې موږ چاته لاړ شو موږ چاته ووایو بسترې جي سامانونه څاروي چرګان جي هر څه ده بس هلته دي لکه به تېښته تلو ستاسو بیا په ریډیو اورېدو چې بار شي بې د کورونه بار شي موږ خپلې ورځي خو د پخو روجو نه علاوه تاسو بل څه نه جي نه موږ داسې چې چار کړي کړي که خپله باندې خو د حکومت د طرفه موږ دلته داسې څه خاص یو شی نه جي دا کور حکومت خو پرې دی حکومت نه خو به تمه نه کې دی حکومت چا سره څه وکړل خو لکه داسې خلک دي چې هغوی دا بسترې او کپړې تقسیمولي نه جي نه وایي به جي په صرف شاخې کوله دي ده په دې باندې داسې تېرېږي موږ ته ګورم نه خپله باندې تاسو به حاجي آباد شریف ته هم نه یې راغلي که نه جي بس بالکل دا ټول مزدورګار خلک تاسو هم نه خوځئ نو ګورئ چې حاجي آباد شریف ته څوک هم تللي دي نه هغه ځای نه یو ځای ته لس تللي دي بیا ها جي نو بس دلته جي موږ لکه خپله باندې لکه هر سړی د مزدورۍ کوشش کوي چېرته مزدورۍ ته میلاو شي مزدوري مونږ حواله سره شته نه ټول مزدورکار خلک دی تاسو که ته هم شئ اوبه مو ګورئ بیا مو ګورئ او داسې خاص خبره پرې داسې پکې چا کړې نه ده او نه څوک راغلي جي بس صحیح ده ها بابا ته څه وایې دا وایم چې د غریبانو ته دی لکه خامخا میلو شي دلته راشي ټرک او ځي شی ته کو لاس ورته ونیسي زما خپل کار کوي او چې ته یو ته تیلی نیم وغورځوي به تښتي به دلته خو تقریبا 15 کسان دي وړه موړه هر څه درکړی شوي نه بس یو تیلی دلته سبا خان راکړې وه دغه ځای نه تا نه درکړی وه ټول کلي له نه دلته بس خط لا یې ورکړی وه دغه ځای پوره نیمه پورې ورکړه نیم لاړلو تښتېد هغه 2 دړي چې چولې او دغه
راشه راشه مشر ته بس زما سید خان نوم دی جی دلته کې سیلاب راغلی وو او کم از کم 15 یا کورونه چې کم دي ډېر ټول متاثره کړي دي زمونږ دا مسجد دی دا تاسو وکړو دام بیا ډېر زیات خراب و دا د مونځ چوګنو دا بیا مونږ شهید کو واپس هم په شروع کړی دا او جی او دلته کې چې کم سړی راشي دلته کې وی یره وی بس سیده زی وی دلته کې سور کینا مونږ شکور خان لاړو شکور خان وی دا څه کار دی چې تاسو خپل مزدوري کوي چا په تمکیږي ما چې تاسو د وسدر کی او جی او اوسه پورې داسې خاص سړی راغلی نه دی که یو کس چاته لاړ شي ورته میلو شي ګینې څوک هم دلته کې یو څیز نه ورکوي دا مشورې درکوله چې مزدوري کوه دا نور سیلاب ځپلي هم د مزدوري کوي که نه دا د دوی خاخ دی حکومت سره هم خاخ دی فلاحي ادارو سره هم خاخ دی خو د دوی کمزوري دا ده چې دوی د دې ځای نه وتلي نه دي او بل دا ده چې ټرکونو پسې یا ګاډو پسې منډې نه وي یا بل ځای ته ځي نه خپله مزدوري په دې حالاتو کې خو هم بحال ساتلې ده چونکې کو چېرې دوی اجیابات شریف ته راغلی وي مولانا شفیق صاحب له نو دوی به نن د مایوسۍ خبرې نه کولې او موږ به هم نن په پهر سره خبرې کولې موږ سره هم سره ډار نه دی لګېدلی هر ځای ته چې کوم دی د هغوی کپړه تلې ده بستره تلې ده پوټ پیکج یې تلې دی بهر خال زه به ورته بیا هم ویم چې انشاءالله چې دې پې رپوټ راشي نو لومبي به د سیلاب نن سویمه ورځ د میاشت پوره شوله خو په میاشت کې چې کوم دی دې خلکو د وینا مطابق چې صرف دغه پخې روجې دا دوی ته راغلی دي او نور دوی ته هېڅ هم نه دي راغلی دا ژوندي مثال دی دا دوی جومات او دا دوی اوبو چې کوم دی راغورځولی دی ضعیف کړی دی ډیمیج کړی دی دې خواته نور چې دا څومره کورونه ګورې نو دا کرک دي په دې محله چې کوم دی د اوبه داسې داسې تلي کرک دي ښه او داسې به ورسره خوا محله وي ښه دا ټینکۍ درته چا دا کړی اوبه خو دله راځي که نه راځي جومات ته چې مونږ لاندې کوزه کړه نو اوبه راځي جي اوبه راځي او اوبه راځي اوبه هم خرابې شوي دلته اوبه چې بیخي تباه دي جي خپله باندې جي او بیماری وړو کې شته بیماري ولې ټول وړ بیمار دي میډیکل کیمپ لګېدلي ډاکټران راغلي دلته چې د هسپتال کې یو ورځ راغلي او د هسپتال کې دلته هم د تاسو تپوس وکړو خپله باندې خدای چېرې دلته هم داسې خاص دغه نشته علاج نشته جي هسپتال بس جي داسې اوي خبره جي بس اوي خبره اوس دا بلډینګ راځي نه ډاکټر راځي مجي ډاکټر راشي خو جي بس اوي سشتره نو سره کما سشتره او سشتره نه جي نه دا ګوره دا د سیلاب ځپلو سیمو بیچوګانې دي په کارو چې دی کې په وافر مقدار کې دوایانې پرتې وي خو صرف دوکه او پراټ روان دي څنګه چې هغه مشر دوکه او پراټ کوي چې دا خلک لوبوي او د خلکو سره چې کوم دی نو دا شپږ میاشتې هغه جلسې وکړلې او بیا چې کله نه دا دغه را روان دی دا وګوره جي دا په دې کې د اوبه رواني کله نه چې سیلاب را روان دی هغه جلسې کوي جلسې دلته کې قوم چې کوم دی نو هغه ذلیله خواره د بیچو یې داسې خال دی دا د پی ټی آی بیچوګانې دي چې هغې کې دغه نشته دا وګوره جي دا د کالج دغه دا دوی دا خښتې دا د جومات پرتې دي په دې ځای کې ډېرې زیاتې اوبه تلي عرفان الله راشه موبایل نمبر د څه دی خو داسې ان جی او والا یا څوک رابطه کوي 0311 49 28 572 0311 49 28 572 خدای څوک راځي نو ورځ شروع شو اکثر چې کوم دی دا خلک جګړې جوړوي په امن به تقسیمیږي هر څه بالکل جي پټې یو رسید حقدار ته خپل حق ملایږي برابر جي په او جي او تاسو چې لیست جوړ کړی دا کې نه واده کړیم دي جي نه واده شوی نه واده کړی نه جي واده شوی جي صرف واده شوی جي او 85 کسانو لیست جوړ کړی 85 کسانو لیست جوړ کړی نو واده شوی کسانو جي چې کوم څه واده لري په پم دې حسابيږي جي صحیح حقیقتونکو دا بالکل په مین روډ باندې دا کلی دی دلته کې دا بیچو چې کومه ده په دې کې تقسیم هم کولی شي ځکه چې صرف بیچو پاتې را روانه ماشوړه ده هغه څه چې وي هغه ته سیلاب وړلی دي او هغې نه پس چې کوم دی ورته دوایان هېڅ هم نه دي راغلي دا خلک چې کوم دی د زړه نه ته موږ تپوسونه وکړل او د زړه نه یې خبرې وکړې چې د پخو وریجو نه علاوه چې کوم دی څه نه راغلي په دې کورونو کې د بسترو ضرورت شته یخني را روانه ده دې خلکو ته د کپړو ضرورت شته واده ورسره زه کوم چې ښه نوې نوې کپړې به انشاءالله زه د خویندو له وروړم د وروڼو له به وروړم او ډېر زر به یې وله وروړم او په دې خلکو به چې کوم دی نو دغه کپړې زه دغه کوم لوښي خو به هم ستاسو نه وړلی شي اوبه راغلی وي دوی اړو څه ته جوړ کړي نه دي او بل دا د سیند نه ډېر لرې دي او هلته کې چې کوم ځای کې هغه شاهي کلالی سره هغه بند چې کوم دی هغه دغه شوي دي څه ځای کې چې پوښتې شوي دلته بچو دي خو دغه ځای کې پوښتې نشته او دغه چې کوم دی نو شاهي کلالی هم والې ده او بیا د هغې اوبه چې کوم دي هغه ډایرکټ په دې کلو باندې راغلي ورسره دا جومات جوړوي د جومات کې څوک مدد کوي د دې لپاره بیل مدد کولی شي چې دا خو ښکلي جوړ شي بنیاد یې راچولې د دې کې مو څه مدد کولی شي ډېره مننه خوشحاله